بسم الله الرحمن الرحيم. دا وبين صبي يرزع من أمه فمر رجل راكب على دابة فارحة وشارة حسنة. دا اغا روایت حصہ دا کم چې مخکې تیر شو چې دریو ماشومانو هغې چې کم دی نو څه دی هغې خبرې کړې وي. دا بل ذکر کی چې ناګهانه یو ماشوم یرزع من امه د مور پی اسکل یو سړی راغی په اس باندې سورو هغه اسیم ډېر کراو او دیم په ښایسته شکل کې چې د مور یې ورته وکتل نو هر سړی دا وایي چې زما بچی دی هغه ترقي وکړي او هغه د په ښه حالات کې نو د مور یې دعا وکړه الله زما دا زوی د دې سړي په شانې وګرځي. د سینه پرېښوده او هغه طرف ته متوجه شو ورته یې وکتل هغه ماشوم ویل الله داسې ما مه ګرځوه. بیا سینې ته څملاستو پۍ خوړل او وی دا صحابي وی زه نبی ابو هريره رضی الله عنه نبی علیہ السلام ته ما کتل نو نبی علیہ السلام بالکل هغسې کار کوو لکه څنګه چې ماشوم پۍ خوري نو نبی علیہ السلام هم ګوته خوله کې ورکړې او داسې اودله. دا بعضې احادیث بالکل دغسې نقل دي. دا اوس چې چام بیان کړی دی نو د رسول الله هغه شکل اوس سره جوړ کړی دی که نه چې څوک یې بیانوي. نو بله یو جنۍ یو وینځه هغه راله ده خلکو وهله خلکو ته وایي بدکاري دې کړې ده غلا دې کړې ده هغه وایي چې نه حسبي الله ونعم الوکیل زما دپاره الله کافي دی او ذمهوار دی. نو چې مور یې ورته وکتل نو هغه وینځه خلکو واله ډبولې او خلکو په الزامات لګول نو وایي زما زوی الله د دې په شانې مه ګرځوه. نو د بیا پۍ پرېښودل هغه وینځې ته وکتل ویل الله ما د دې په شانتې کړي. د دې وجې نه بیا چې کوم دی نو تپوس وکړه چې مثال طور دغه سړی چې دی دا خو چې کوم دی نو سرکشه دی او متکبره دی نو ځکه دې ماشوم ویل الله د ده په شانې ما مه ګرځوه ځکه د ده آخري انجام به ښه نه وي. دا کومه وینځه چې خلکو یې تا بدکاري کړې تا غلا کړې حالانکې دې نه بدکاري کړې ده او نه غلا کړې ده او خلک یې هسې بېسوي الزامات پرې لګوي. نو د دې وجې نه دا وایي چې دا ما د ده په شانتې وګرځوه ځکه دا بې قصوره ده بې ګناه ده پاکه ده او د هغې باوجود پرې خلک الزامات لګوي. نو دې کې دغه خبره شوه یو خو د ماشوم د خبرو خبره شوه او دویمه خبره دا شوه چې دغه وینځه چې دا پردی نوکره ده غریبه ده خو پاکه ده. بل طرف ته دا بل سړی چې دی نو هغه ښه په ښایسته شکل کې دی ښایسته سورلی ورسره ده خو د هغې باوجود دی متکبره دی تکبر کوي په خپل مال باندې غرور کوي. د دې وجې نه دی ښه نه دی. وبین صبي ناګهانه ماشوم یرزع چې پۍ یې خوړل من امه د مور نه فمر رجل راکب راغی یو سړی سور علی دابة فارحة په یو سورلی باندې فارحة چې هغه ښه هوښیاره وه ښه سورلی وه کاره سورلی وه وشارة حسنة او په ښایسته شکل کې را روانو. فقالت امه نو مور یې ویل چې اللهم اجعل ابني الله وګرځوه زوی زما مثل هذا په شان د دی. فترک الثدي نو د سینه پرېښوده واقبل الیه او متوجه شه هغه طرف ته فنظر الیه ورته ویې کتل فقال وویل دی ماشوم اللهم لا تجل مثله الله د ده په شانې ما مه ګرځوه. ثم اقبل على ثديه بیا چې کوم دی نو متوجه شه سینې ته فجعله شروع شي یرتزعو چې پۍ یې خوړل فکأني انظر لکه چې زه ګورم الى رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام ته وهو یحکي او نبی علیہ السلام نقل کو ارتزاعه د هغه د پۍ د خوړلو باصبعه السبابه په دې مسواکۍ ګوته باندې په فيه په خولې کې فجعل نبی علیہ السلام شروع یمسها چې دغه ګوتې چې کوم دی نو هغې چوفله خوړله که نه دقسې ماشوم وی پۍ خوړله
وقال دی ومروا بجاریه دال یو زنا یو وینځه او دی وهله ويقولون ورتویل زنیتی بدکاری دی کړي د سرق د اغلال کړي د وهیه تقول وغیول چې حسبی الله ونعم الوکیل کافی دی زما د پاره الله خو استزموار دی فقالت امه نموري ويل اللهم لا تجعل ابني مثل الله مگر زوجي زما بشان دی فترك الرضوع عن في خضر ونظر اليه وتويكتل فقال اللهم اجعل مثل الله مدري بشان ته وګرځه په هنالک ردی دغه ځای کې تراجع الحديث دوانو حدیث اگر وګرځاو فقالت نو دې زنانل چې مر رجل حسن الهيئه راغه یو سړی خسته شکل ولا فقلت اللهم اجعلني ابني مثله یا الله زما زوی دې په شان وګرځي نو فقلت ته چې تم الله ما دې مکوا دی زنانه دی ماشوم ته بیا دا خبره وکړه کنه چې ما دې سړی بارکه دعا وکړه نو دا چې دا سم کوا ومر بهذه الامه دی وینځ باندې راتلو پلیشو وهم يضربون او دی وهلا او دی وته چې بدکاری دی کړي د اولاد کړي د فقلت ما وی چې اللهم لا تجل ابني مثل الله زما زوی دې په شان مگر زوا نو ته وی چې الله ما دې په شان وګرځاو دا ولی نو قال دی ماشوم ویل ان ذلك الرجل ذا سړی چې کان جبارا دا سرکش دی ما ویل ما ذکر وی چې اللهم لا تجل مثل الله دې په شان دې ما مکوا او دا وینځ چې دا یقولون خلق توي ځانېتی تا بدکاری کړه اولاد کړه دا ولم تزنه دین بدکاری کړه دا اخلاق کړه دا فقلت وما وی چې اللهم اجعلني مثلها الله ما رضی په شان ته وګرځاو الله رب العالمین دا عملکم بلغ ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا ربنا واتنا ما وعدتنا لرسولك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف